बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन چې زمونږ کوم ټاپک دی په انګلیش لینګویج کې هغه دی د ریټن او سپوکن فارم سره. جی ها موږ سره دی ټینسز مختلف سکالر چې کوم دی په مختلف طریقو سره ډیفاین کوي او د انټروډکشن کوي. نو ټینسز چې کوم ترانسلیشن کیږي هغه د لپاره سمپلی دا لیکل کیږي چې زمانه یا زمانه، خو زما په خیال دا انف نه دی دا چې کوم دی ترانسلیشن دی، د دې یو پراپر ډیفینیشن پکار دی. اوس دا موږ څنګه ډیفاین کولی شو ټینسز؟ د دې لومبی ډیفینیشن موږ دا کولی شو د ټایم اف اکرنس اور هیپننګ اف ان ایکشن از کالډ ټینس. یو ایکشن دی هغه کم ټایم کې موږ سره چې کوم دی نو هغه شوی دی. آیا دا ایکشن چې کوي موږ سره په پریزنټ کې کیږي، آیا دا ایکشن موږ سره په پاست کې شوی دی، یا دا ایکشن چې کوم دی نو موږ سره په فیوچر کې به روان وي او کیږي به. نو دا چې کوم دی دا ایکشن کم ټایم پرسپیکټیو دا موږ د ټینس سره په ټینس کې چې کوم دی نو موږ دا معیار کوو. یو بل ډیفینیشن دی د موډیفیکیشن اف ورب از کالډ ټینس. موډیفیکیشن مینس چینج، ترمیم یا بدلون. ټینس څه ته وایي؟ چې کله په ورب کې چینج راشي. په ورب کې څنګه چینج راځي؟ موږ سره چې کوم دی نو ټو ټایپس اف ورب وي. یو دی موږ سره نمبر فرست موږ سره دی مین ورب، دلته مین ورب، او بل موږ سره دی auxiliary verb. د auxiliary verb ته موږ helping verb هم ویلی شو. اوس مین ورب چې کوم دی د دې په فارم کې موږ سره چینج راځي. فرست فارم یا بیس فارم، بیا چې کوم دی نو پاست فارم اف ورب او پاست پارټیسیپل اینڈ پریزنٹ پارټیسیپل فارم اف ورب. موږ ورته فرست فارم اف ورب وایو، سیکنډ فارم اف ورب او تھرد فارم اف ورب وایو. نو په دې کې موږ سره چینج راځي. فور ایگزامپل که تاسو ته ایگزامپل درکړم، په پریزنٹ ټینس کې موږ سره عام طور بیس فارم اف ورب یوز کیږي. پریزنٹ انډیفینټ ټینس کې دا شان په پریزنٹ کنټینیوس کې پارټیسیپل فارم اف ورب یوز کیږي، آئی این جی چې کوم فارم دی. بیا چې کوم موږ سره په پریزنٹ پرفیکټ ټینس کې هغه کې تھرد فارم اف ورب یوز کیږي. موږ سره چې کوم دی نو په پاست انډیفینټ ټینس کې موږ سره سیکنډ فارم اف ورب یوز کیږي. نو دا فارم اف ورب ویری کیږي، چینج کیږي. نو ځکه دې چې کوم دی موږ وایو موډیفیکیشن اف ورب. بل موډیفیکیشن موږ سره auxiliary verb هم کیدی شي. auxiliary verb ته helping verb هم وایي. helping verb هغه ورب چې هغه د مین ورب مدد کوي. فور ایگزامپل موږ سره چې کوم دی do، does، is، are، am، was، were، have، has، او دغه شان چې کوم دی نو had، موږ سره shall، will and so on. for different occasions کې موږ سره یوز کیږي. دا موږ سره یو ټینس متعین کوي، یو زمانہ متعین کوي چې دا ایکشن د کم ټینس سره کم زمانه سره تعلق ساتي. موږ سره چې کوم دی نو 3 میجر ټایپس دي اف ټینسز: پریزنٹ، پاست اینڈ فیوچر. بیا دا 3 چې کوم دی مختلف 4 کې ډیوایډ شوي دي: پریزنٹ انډیپینډنٹ ټینس، پریزنٹ کنټینیوس ټینس، پریزنٹ پرفیکٹ ټینس اینڈ پریزنٹ پرفیکٹ کنټینیوس ټینس. دغه شان پاست انډیپینډنٹ ټینس، پاست کنټینیوس ټینس، پاست پرفیکٹ ټینس اینڈ پاست پرفیکٹ کنټینیوس ټینس. فیوچر کې هم دغه شان 4 کیټیګریز دي. موږ سره چې کوم دی نو فیوچر انډیفینټ ټینس، فیوچر کنټینیوس ټینس، فیوچر پرفیکٹ ټینس اینڈ فیوچر پرفیکٹ کنټینیوس ټینس. دا خو سلیکشن، انټروډکشن او ډیفینیشن. اوس راځو د دې د ټیچ کولو مختلف میتھډز دي. یو ته موږ وایو ملټي لینګوال میتھډ، بل ته موږ وایو مانو لینګوال میتھډ. اوس ملټي لینګوال میتھډ کوم میتھډ دی؟ دا هغه طریقه ده کوم چې که خیال لیکلی موږ د 6 کلاس نه واخله تر دغه شان 6 7 8 9 10 فرست ایئر، سیکنډ ایئر، ګریجویشن اینڈ آفټر ګریجویشن موږ تاهیتی ہے د کوم ورب د کوم سینټنس په لاس کې تاهیتی ہے راشي، چکا ہے، چکی ہے، شلیا ہے، لیے ہے. په دې طریقه مطلب موږ د یو نه زیات لینګویج یوز کوو. نو څه کوو؟ موږ ټینس ټیچ کوو. بل میتھډ موږ سره مانولینګوال میتھډ دی. مانولینګوال میتھډ هغه میتھډ دی چې په هغه کې موږ سنگل لینګویج کوو، مطلب په انګلیش لینګویج کې موږ ټینس ټیچ کوو. دې ته وایي مانولینګوال میتھډ. د بګینرز لپاره موږ سره ملټي لینګوال میتھډ ډېر زیات افیکټیو دی، او مانولینګوال میتھډ چې لږ لیول هاي، نو په هاي لیول باندې بیا مانولینګوال میتھډ موږ سره یوز کیږي. اوس موږ سره څه بیسیک کانسیپټس دي. په دې کانسیپټس په موږ ځان پویو نو الې به موږ د ټینس انډرسټینډینګ موږ ته ډېر زیات اساني. فور ایگزامپل موږ سره 3 بیسیک کانسیپټس یا 3 بیسیک ایلیمنټس چې په هغې به موږ انډرسټینډینګ راولو. موږ سره یو دی سبجیکټ. دلته ما ولیکل سبجیکټ فایل. د دې ډیفینیشن موږ داسې کولی شو چې د ډوور اف ان ایکشن از کالډ سبجیکټ. په سنټنس کې هغه ورډ چې هغه یو ایکشن چې کوم دی پرفارم کوي، دغه ریسپانسبیلیټي ایکشن پرفارم کول وي،
صحیح شو زه دلته یو سنټینس لیکم دا صرف ځان سره یو I play cricket دې ته یو نظر وکړئ او بس دې خوا ګورئ بیا دا به چې کوم دی نو اگزامپل په تھرو باندې دا موږ پروف کوو چې سبجیکټ کوم دی ورب کوم دی آبجیکټ کوم دی نو هغه ورډ چې هغه موږ سره ایکشن پرفارم کوي کلیر بھائی بیا موږ سره ټو ټایپس اف سبجیکټ دی په دې سنټینس کې موږ سره سبجیکټ څه دی آی مطلب زه لوبوم پلے لوبوم کرکٹ کرکٹ آئی پلے کرکٹ میں کرکٹ کھیلتا ہوں دا چې کوم دی موږ سره څه شو سبجیکټ کلیر بھائی اوس موږ سره ټو ټایپس اف سبجیکټ دي دا سبجیکټ موږ سره سمپل هم کېدی شي او موږ سره دا کمپاوند سبجیکټ هم کېدی شي فار ایگزامپل سمپل څنګه کېدی شي he she at Ali Ahmed army etc and so many مطلب کم سبجیکټ چې په ون ورډ باندې مشتمل وي هغه موږ سره سمپل سبجیکټ وي او چې کم مور دین ون ورډ وي هغه موږ سره کمپاوند سبجیکټ وي اوس کمپاوند سبجیکټ بلیک کیټ دا دلته ټو ورډز دي یو سبجیکټ جوړوي مین ان وایټ ډریس مین ان وایټ دا 4 1 2 3 4 4 ورډز دی یو سبجیکټ جوړوي نو سبجیکټ موږ سره سمپل هم کېدی شي کمپاوند هم کېدی شي په دې به کنفیوز کېږو نه کلیر بھائی اوس راځو ورب ته ورب ته موږ وایو کار کام د دې ډیفینیشن موږ داسې کولی شو چې an actional word is called verb ورب به موږ ته څه شو کوي په سنټینس کې ایکشن به راته شو کوي کار به راته شو کوي وداؤټ ورب موږ سنټینس کریشن نشو کولی دا یو پوینټ یاد ساتئ ذهن سره ورب نه بغیر سنټینس نه جوړیږي کلیر بھائی ټو ټایپس اف ورب د موږ سره ټرانزټیو ورب هغه ورب وي چې موږ سره یو آبجیکټ ضرورت وي د هغې د مینینګ کنوی کولو دپاره اوس موږ سره فار ایگزامپل یو ایگزامپل دی هی ایټس میل هی ایټس دا ایټ داسې یو ورب دی چې دې ته د آبجیکټ ضرورت وي لکه زه ووایم هی ایټس نو څه هی ایټس بنانا هی ایټس ان ایپل هی ایټس میل هی ایټس فوډ هی ایټس پیزا هی ایټس and so on and so forth بیا موږ سره د انټرانزټیو ورب انټرانزټیو د دې الټ هغه ورب چې هغه موږ سره هغې کې موږ سره د آبجیکټ ضرورت نه وي موږ ته پوره مینینګ کنوی کوي لایک فار ایگزامپل شي سمایلز هی ویپس they fly and so on دې کې موږ سره د آبجیکټ ضرورت نه وي دا یو بل ټایپ دی دا خو موږ سره د ورب کیسه اوس دې سنټینس کې راځو دې کې چې دا پلی دا موږ سره ورب دی پلی مطلب کھیلنا پلی څه مطلب کھیلنا دا موږ سره ورب دی کوم ورب دی ټرانزټیو ورب دی ځکه چې آبجیکټ کرکټ آبجیکټ د آبجیکټ ضرورت دی موږ سره اوس موږ سره یو بل کنسپټ دی هغه موږ سره دی آبجیکټ د ریسیپینټ اف ان ایکشن از کالډ آبجیکټ هغه ورډ چې هغه موږ سره یو ایکشن ریسیو کوي هغه ته موږ څه ویلی شو آبجیکټ ورته وایو کلیر بھائی دې سنټینس کې موږ ګورو دې کې دا کرکټ آبجیکټ دی آی سبجیکټ ورب څه شو پلی او کرکټ آبجیکټ نو ایکشن څه ریسیو کوي ایکشن په چا باندې کېږي په کرکټ باندې ځکه موږ کرکټ ته آبجیکټ ویلی شو بیا موږ سره ټو ټایپس اف آبجیکټ دي ډایرکټ آبجیکټ او انډایرکټ آبجیکټ ډایرکټ آبجیکټ د تھنګ دیٹ ریسیوز ان ایکشن یو ان انیمیټ تھنګ دی مطلب هغه خبرې نشي کولی فار ایگزامپل موږ سره شو راډ شو دا موږ سره وایټ بورډ شو یا موږ سره فین شو یا روف شو یا فلور شو وټ ایور دا ان انیمیټ دي دا که موږ ډسکرایب کوو نو دې ته موږ کوم یو آبجیکټ وایو ډایرکټ آبجیکټ او بیا موږ سره یو انډایرکټ آبجیکټ هم دی نو پرسن هو ریسیوز ان ایکشن دا به پرسن وي دا تھنګ نشي کېدی فار ایگزامپل هی شي دی یو احمد علی دا به چې کوم دی موږ سره انډایرکټ آبجیکټ وي لکه فار ایگزامپل آی بیټ هیم هیم دلته موږ سره انډایرکټ آبجیکټ یو سنټینس لیکم په دې به تاسو ډېر زیات ښه کلیر شي دلته ما ولیکل چونکې دا بورډ ځای پکې نشته نو په دې ټاپ باندې به ولیکم مای مدر told me a story اوس دې خوا ګورئ my mother told me دې کې اوس ټو آبجیکټس دي یو آبجیکټ موږ سره دا می دی څه می یو آبجیکټ موږ سره a story دی کلیر وایي دا می موږ سره کوم آبجیکټ دی دا موږ سره انډایرکټ آبجیکټ ځکه چې دا پرسن دی لیوینګ تھنګ دی او دا سټوري موږ سره دا ډایرکټ آبجیکټ دی ځکه چې دا څه دی ان انیمیټ تھنګ دی
نو دا بیسک کنسپټس او انټروډکشن ډیفینیشن د ټینسز ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به کوم دي نو موږ د ټینسز نه باقاعده ریګولر طریقې سره سٹارټ اخلو او د چا چې د باره کې څه کوېسچن یا څه کویری نو تاسو موږ سره کمنټس کې هم کولی شئ او دغه شان پرسنل هم موږ سره چې کوم دي نو کنټیکټ کولی شئ. نو دا و زموږ نن لیکچر، ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې هم ملاویږو. تھینک یو.